السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران مینوالو نن ناغلی پشاور تا تاسو لیدای شئ راغلی پشاور تا د مبارک شاه بای واده ده د آر جے ایم شاه مبارک شاه زمنګ د اف ایم 94 ریډیو دلبر سوابی پروڈوسر سیف ده او آر جے هم ده ډیر خوله آر جے ډیر خوله پروګرامونه کوي زمنګ ملګری ده زو دا واده لراغلی او غی سره هم تاسو ملاو او دا غی واده هم تاسو تخایو ویډیو به تر اخیره پوری ګورو موږ سره اوسې ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸਿਰਾ ਸਹੀ
د روټای ځای ته رالو مبارک شاه به یې هم تاسو ولیدو چې ناست وو او خلکو ته سیرې اچولې امبیلونه به تاسو دلته اوس روټای ځای ته رالو تاسو ته به خلک هم خایو او تاسو ته به خایو چې دوی څه پخ کړي دي موږ سره اوسئ مخکې ویډیو وګورئ راځئ چې زما شابه یو عادل راغلی دل توجرا کې ناس یو موږ سر ناس ته ملنګ شاه ملنګ نټوپای او تاسو ویني دې سره اوسو خبرې کوم ها ملنګ شاه بھائی نه جی تاسو عادل راغلی پرون ناغلی کنه خپل ما پرون ناغلی جنم کې شامل او مس دې زبردست خوشاله مکان نه لرو خوشاله ها اور دې انتظار هم کړو وي نا مشوار وای کنه او دا سبا می وخت وګی ها او بوچ والے زمون مو براجی گئے الله بوچ والے هم الله وکړه وګی الله دې ولې بچو کی زه ما خو ولې پیندلې کلو پا علی پاپا باندې ها او ما له نه نه سلو بس دا سلو پیند یو شی دې الله دې خو تاسو هم پکې شاکه تو کوټل مګو ها ټول شرکت او بیگا چې مون کم ډانس کړ دې سوابه کې ولې مون من دی مو وړو ها سوابه کې ما د پاپا هغه ویډیو کې تا چې کتلې ها هغه ویډیو ما سرشته نوال به ګوري وې ما دې په سوابه په دوبه کې وی ابو دا تاسو ځان شمول ما وی چې هغه باندې دوه مو دا پس په وښو ولو به غلی دي ها نو په کلام باندې نشو وی ها مون په کلام باندې نشو مبارک شاه وی دا نو لا صح په خدا غي کله عمل دا غي کې لا صح په سره وی ها صحیح ته دې کې بیګا جسم کم ډانس کړی دی سلام لا کم ډانس کړی دی کنه هلته مخ او عبد الله سوزي یو خو بس خو هغه نو ثوابه هغه پته لګی چې مال مينو ها د آر جی مبارک شاه بھائی د واده ویډیو تاسو کا تا ډیره مزیدار او موږ تم ډیر خواندونه واغستل پروګرام نه تاسو خواندونه واغستل د نورو ویډیو غانو د لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او لایک کمنټ لازم کوئ هم دې سره راغلی موږ لا اجازه تلوي الله پامان.